د قتل او غارت فتنه هغه څونه په اوج او نبی علیہ الصلات والسلام دا پیشنګوینه ورکلی وی چې پتا سو باندې بداس قسمه فتنې راځي او بیا دا غ فتنونه بزان څنګه خلاصو ما او تا نو هغه تعلیمات ام شریعت ما او تا تراکې فتنې مراته په ګوت کلی او بیا دا غینه بزان څنګه بچکو یو مومن سړی بزان څنګه ساتي نو هغه تعلیمات د الله حبیب بیان کړي نو مونږ او تاسو چې خپل ماحول کې وګورو د قتل فتنه په عروج باندې را د الله حبیب ډیر مخ کې پیشن کوي غلو وې قیامت باندې راځي حتا یکسر الحرج صحابو عرضو کوي د الله حبیب دا حرج څه شی نبی علیہ السلام فرمایي القتل هغه قتل کول دی یو کس وینه ته یو ولي نن سبا موږ او تاسو خپل معاشره کې ورڅونه اجرت دی قتل نه کاروبار جوړ کړي هغه یو غټ شیخ یو غټ عالم به قتل کوي خدا الله سره پیږي نه هغه یو صحیح مؤمن قتل کوي خدا الله سره پیږي نه داغه پزړه کې د الله یې نه نشته دا فتنه ده دی ګناهونو او دی فتنو دا غزړه دونه سخت کړي لري چې هغه د یو مسلمان را پاسي د بل مسلمان وینه او تداسې نه کوي لکه چرګ وینه چې سړی کوي حالانکه د پیغمبر پاک صلی الله تعالی علیه وسلم په دور کې حضرت اسامه رضی الله تعالی عنہ چې نبی علیہ السلام ته ډیر محبوب صحابي وو هغه د صحابه سره روان پلار کې یو کس ولید غړي بځای ور سره کافرو ناغه چې دی ولیدل ناغه کلمه ویل نو دی ویل چې رب دا قتل کړي نو حضرت اسامه رضی الله تعالی عنہ هغه قتل وی دا کلمه زکو ویل چې دا زمون نو ویری دو چې دا می پری دی نو دی وجنا دی دا کلمه ویل دا صحیح مؤمن نه دی لحاظ دا قتل نو چې هغه قتل ک نبی علیہ الصلات والسلام ته خبر ور ورسید نبی علیہ السلام ډیر سخت خپه شو دی او حضرت اسامه رضی الله تعالی عنہ ته ډیر سخت تنبیه وکړه وی هل لا شقت تقلبه ته چې وې دای زما د ایرې ویلې وا د الله د ایرې نو ویلې دا کلمه نو تا دا غز غړي چیرلې و تا ته پته و چې دا استاد زړه د پاره ویلا استاد یې نه ویلا یا د الله د ایرې نه ویلا تا ته دا پته لګی دا او ته بچ کې بیا د قیامت پورې چې دا سړی راشي او دې دا کلمه په صحیح نیت باندې ویلې او د دې صدا کلمه او صحیح ته به دې سره سکے تو بیا د دې څه جواب کې ناغه حضرت اسامه رضی الله تعالی عنہ یو داسې پوزیشن کې سړی قتل کړي او چې هغه کې دا قوي احتمال و چې دې سړی د یوه د وجه نه وي خو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام څونه سخت تنبیه به وکړي او نن سبا مونږ د قتل کاروبار کوو زما استاد په معاشره کې څنګ څنګ عظیم شخصیات لا دیو د بل سره لګنا لګینا او هغه پیسې مخ کې استعمال کړي اجرت لري ورکړې بس هغه مړ یو عالم دی یو شیخ دی مفتی دی پیسې ورکړې هغه مړ نن سبا څوک هم ځان محفوظ نه ګڼي دا فتنه ده د قتل دا تعلیمات چر قتل عظیم گناه ده دا احساس دا بتا لچوک در کئی دا احساس بتا تا کمزی کی ملاوی گی دا بغزی کی ملاوی گی چی آغا دینی مجالیس ہوئی علماء گی اب بتا خبری چی دا چیز چون روی جرم دی اللہ پا دی چون خبکی اللہ چون سخترین وعید قاتل تا فرمائے لی وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما
چاچ یو مومن قتل کو فقصرا من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. اللہ وی ددی سڑی سزا اغا جہنم میں جہنم بسن گئی خالدن فیہا ہمیشہ ودا سڑے بیا پدے جہنم کی اسی لئے نوا دیو ریو اجرتی چھ زمانہ پارا اللہ سے تیار کے لئے خالدن فیہا ہمیشہ ویدا پدے کی اس دلتا پیو مسئلہ زان پے کی دو گناہ دا وجنہ مسلمان دا سی نکی نشکی دے چھا غدر طول عمر جہنم کی نور دی وجنہ زمانگا علماء چکم دی نو اغد دے تاویل کئی چھ دینا مکس تاویل دی رمو دا پا جہنم کی چھ دا غنہ اللہ پا ہمیش گرئی سر تعبیرو کو دون اگدہ زمانہ بدا پا جہنم کی خالدن فیہا دیم دا وغضب اللہ علیہ چھ او مومن دے قتل کن اللہ دتا غزمناک دا اللہ خبرہ دا دسی کتاب دے چھ دا کر خبری دے دیکھ دا احتمال نشتا چیرہ دا وسابی تھی دا بنائی دا بٹی کی دا بنائی دا با پا کم مذہب کی دا اللہ کتاب اٹھل پیسہ لوکلا و عزت پا دے سڑی باندے غزبناک ولعنہو او پا دے سڑی باندے دا اللہ لعنت تے دا اللہ دا لعنت مطلب دا چی دا اللہ دا رحم کرم دا سڑے لرے و اعد لہو عذاب نازویم پا دے امزل باندے اللہ پاک دم کی بیا ورکلا مخیویل جہنم اس بیاوی عذاب عظیم چون الویدی اغا اللہ تا پتا.